پلی دخمن بولے چرگ نکڑی کی دڑانو سرا کڑت کڑت جیویش پدر سرا گینو سوزوے ولے وجال مکلا شو دگانو سرا کڑت کڑت وزیرانو سرا کڑت کڑت مسودو انشاءاللہ اس کے غنم رنگو یو شای وارو داخ کسے کوا ہوکا ٹوٹی دا ٹوٹی سکول لگا زبردست کسا ہو کر دا مشتر صاحب اوپ غم ککڑ دی چاچی یو زالی دلائے مخاندہ مخاندہ تاسی سمرخ کو لائے دنگ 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 مخاندہ تاسے سمرخ کو لئے یو خنم رنگ بل ونگینے بلکہ سے خوش لکا گبینے مخاندہ یو خنم رنگ بل ونگینے بل دا سے خور لکا گبینے مسودا او لکا چمات پا گبینانو علم بولئے یارا ماسٹرا تم کو کسی پیسہ ماسی دینا راو خود دو خود سارا پتہ ڈرامے نہ پیش رہی سمیت آئیو سڑی سے راو کراو سے مو شاہ خور ہوا سا ماسی دا سو تلا پا بیڑا بیڑا دیدن وکا خلپو دادا لندن مابلے صدا سے آپ ہی بھرا دے بے سوک نہ ورجن اس پائے ورجن اس رائے ورجن مسیدے دا گھڑتا ہے وہ دا مسیدے خورے دے پر آکی جدا نرائی پیزے تو سیون نہیں
ماشي صاحب سبق په وایو چې بالکل بیا وایو چې دغه چې افغانستان راول پتا خو به کوي چې پاس نه سيږي خامہ تو پاچا نیم راغلی دی ونیم نه دی راغلی ولای سره مول په پټکای پوره وځو دغه چې کلاس ته پټکای ضروری ده او نه جی تاسو ولا مخشش کولان دي کنه وزیر د خدایو بخشي یو له مسعود دغه په مخشي دا کانو سره سکول ویو کانو ور وخت به راخو ہے جسے کہو نہ مسعود پرور جو کونڈے ٹھان کو لے ماتا پتہ دا ابدا کتاب پخر والا فرمائے سبق یہ سلام مارا نہ ولے دا ہوتا گا استاد بے ایمان ہوندا ورجی چے تا میں تا سوالا والے کو مصطفی تا نہ پوچھ لے گی دومرا ڈگری میں اس لے کری جو کو دو کو کا پیار نہ ہلوے دومرا ڈگری دے سبری کی کو دے بی بی کم ڈکشنری سی ایم ایس ہے نے تا کو میس حاصل دا بس جی دا کا کنا شکران دے کڑے دا بس ما چے تا بس میں ماخو میندرا دے جی ہاں میندے میں کہ میندے میں کو او فکور خدی ہاں خاموش ہاں چ کوم سبق تو آیا بتیرا چ کوم سبق جی تو آیا بس وے بے ماخ ستان مخشد راشن ہاں کر دے کا جنن تو بس منا دے رہن دو استا داو کر جی پاس تیری کہیں کنا نا جی تے پاس کھڑی دی ہاں تے بھی غلط دی تیرا پستر کو بھی نہ پٹھڑو کو استر کی دی تو پر تو مسعود اوز دا سلام یا جی دا سے بوائے دا سے بوائے یارا تو خو بنوائے یارا تو خو بنوائے کنا بڑا اللہ خو ما سبق تا تشور ہے ندا یارا ما خو سبق تا تشور ہے ندا دا سو خو الخوی دا سو خو الخوی ما تو ہے میدان تر روزا تا درے سمخ نا مغلا چگا کی پتہ لا چنے بندا اور بھی ¡Vamos! ¡Vamos! ¡Vamos!
چې ډېر دی ولیو او چې ډېر دی ولیو